Bamina Mina Rasha, Bamina Mina Rasha, Bamina Mina Rasha, Bamina Mina Rasha. شین خال پس نختان پری ماه تابان رازا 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 سے مجانا دا زمونږ د پاکستان د عوام مخال لګنا چې پلار باندې د اوبو کم ماشين دی ای باندې د پاسه کما پنجره دا هغه خلک راضی او د خلکو پکار شو هغه پټي او ځکه چې په پاکستان کې دونه بد حالات شروع دي یو خو ار یو شیز دونه حد درجه ګران شوی بلکې یو په ټریپل ګران شوی دی او د بجلی بلونو نه خلک تنگ راغلي دي دا ډېر ډېر مسلې دي ناول هر د پاکستان عوامو دی غلاګانو وغیرہ تک لاس واچولم اون رس د یو پیپل پارټی یو وزیر وا انم می ذہن نو تو خو ایسرا 97 ارب روپے گیری شو دی یو وزیر سره بل دا کس د پیپل پارټی یو بل کس هغه سره تقریبا چې 157 ارب روپے هغه سره گیری شو دی دا سی خو زمو صاحبان ټیکسونه رولی زمونږ عوام پریشان شي دا شی ورته ګران کی او کم چې زمون مشران نه کم غړ خلک تی مون خلکو په یقین کړي مون ول اوټ ور کړي دي راغی ته دغه پیسې زی دا ویډیو تر سره تر اخره پورو ګوره او ویډیو مخ خپل ما غو سره هم شیر کړي او په ویډیو خپل کله شانه کمنټ خمو کې او اس مون له زمون ته لرا کې اجازه تو سلام